это событие выходит за рамки обычной борьбы. د البته کې نسکورول د ترهګری ضد روانه جګړې له ټاکلي چوکاټه وتلې پیښه ده. خود زمونږ فوج د ترهګری په وړاندې په ننګ سره جګړه پر مخ بیایي. له ترهګری سره د مرستې کولو لپاره په نننۍ برید سره زمونږ په ملا کې چاړه ومنډل شوه. د ترکی اف 14 الوتکې له هوا څخه هوا توغندي په مټ زمونږ الوتکه د شام په حدودو کې ویشتله. الوتکه د ترکی له پولیس سره 4 کیلومتره لري د شام په حدودو کې ویشتلې ده. находился в воздухе когда د بریټ پر وخت الوتکه د شپږ زره متره په واټن کې برالبد کو. د ترکی له فضائي حرمه د 1 کیلومتر په واټن کې و. زمونږ الوتکه په هیڅ ډول د ترکی جمهوریت ته ګواښ نه شو لمکړي. نیکاک نه ګراژالي تورېسکا ریسپوبلیک.